The Diwa Kadramano Katunko Lidunko or Idunko the Washington DC na the Wakil Khan Tausta Pakhair Raghli wa Stade Mashay Kadramano Lidunko da the Diwa Story Program de nan mung pade program ki khabar ya tari kaw da watale hunarmand takla hunarmand Karan Khan sahib aw daga shanti darbab ustad وقار تل سیب سره دوانه هنرمندان دوانه آرتستان دوانه دا وخت د یورپ په سفر باندې دي اروپا کې دي او اروپا ته دا وخت د یورپ په سکاټلند کې دي ورسره خبرې اترې کو دوانه ملمانو کرن خان چې د پښتو ژبې د پښتو میوزیک د پښتو کلتور یو لوی نوم په دغه کې بللی کېږي دا وخت یو وقار تل سیب د سکای په لیکه باندې د سکاټلند نه موږ سره ملمانه شوي دي دوانو ته په خیر راغلی وایم کرن خان صاحب او وقار تل صاحب ستړی مشئ په خیر راغلی وعلیکم السلام وکیل جان خوشحاله اوسئ خدای دې وکړي چې ستاسو څومره هم کتونکي دي ستاسو په دغه وخت فیسبوک لایو چې دي مسافران چې دي په وطن کې دي په کورونو کې دي زما له خوا دې سلام ومني او خدای دې وکړي چې ښه یې په صحت پرو وطل جان ورته وعلیکم السلام مننه ستاسو دوانو کوم کرن خان صاحب او د وکارتل صاحب تاسو د لندن نه سلور نیمه غنټې 15 غنټې سفر وکړو سکاټلند ته لاړې او دا وخت ستړي هم یو بیا هم دیوی ته وخت ورکوي موږ سره خبرې ترې کوي خدا ډیرو ستاسو د مینوالو د هغه هم فرمایشو چې کرن خان صاحب بار بار راول موږ اکثر د موسیقي پروګرامونه کوم نو مانه تپوس کوم چې چا سندرې د تروړم نو مانه دا تپوس کیږي وي د کرن خان صاحب سندرې روړې یعنی نو ډیر مینوال لري که په افغانستان کې دي او که په پاکستان کې دي خو زه پوښتنه دا کول غواړم اول خو خپلو مینوالو ته که سویل غواړی کرن خان صاحب تاسو هم او وقار تل صاحب دواړه مینوالو ته خو به دغه وایو چې بس د خپل وطن لپاره ښه فکر ولرئ سبقونه وایئ او میوزیک دا نه وایم چې زما اورې خو که میوزیک اورې نو ښه میوزیک اورې هغه میوزیک چې په هغې کې څه نه څه پیغام استه او لګیا یو نورې خبرې به کوو ورسره صحیح وکاره تل اکثره کرن خان چې اکثره معیاري شاعري معیاري موسیقي او دغه شانتې باچا صاحب یا داسې نور لوی لوی نومونه دي که هغې موږ نمونه اخلو ټول نمونه خو نشو اخیستی خو بیا هم څوک دې خفه کیږي نه خو وکاره تل په زیاتره سندرو کې په زیاتره موسیقي پروګرامونو کې موږ وخت په وخت وینو خپله یو اکیډمي هم چلوي د رباب وکاره تل تاسو هم ډیر مینوال لرئ او ډیر خلک هم پیژني تاسو به څه وایئ وکیل خان ټولو نه وال خو څومره خلک چې موږ ویني موږ ګوري ټول ته ډېر ډېر مینه او سلامونه او بس پیغام دا دی خپل خیال وساتئ او ډېره مننه ډېره مننه صحیح کرن خان صاحب ستاسو اړخ ته راځم او دا پوښتنه کوم چې مینوال خو چې پښتانه چرته هم دي که د نړۍ په کم ګوټ کې هم دي تاسو یادی تاسو ستایی ستاسو سندرې اوري ستاسو موسیقي اوري اوس څو شېبې وړاندې مې یو پروګرام وکړو دغه پروګرام پښتون په امریکا کې مسلمان په امریکا کې نو چې کوم میلمه راسره راته نو هغه نه مې دا تاسو کو مې پروګرام کې زه یو سندره چلو اخر کې د چا و چلوم د چا سندره دلته راواخلم ما ته د کرن خان صاحب کده راواغست نو ډیره مننه به وي که نه نو بیا ستاسو هغه سندره موږ وچلوله زخم اوس تاسو په فروری کې ریلیز کړې ده او بدرګا چې کوم ستاسو البم دی د هغې برخه وه نو هغه وچلوله خو دې ځای کې زه دا پوښتنه کول غواړم چې وکاره تل او کرن خان اروپا یورپ کې څه کوي څه لپاره تللي کنسرټونه دي که نه څه لپاره څه پروګرامونه دي چکر له تللي یې اول خو وکیل جان دا ده چې دغه ولس پښتو ولس چې زما سره مینه کوي نو د دې مطلب دا ده چې دا ورسره زه هم مینه کوم د یو لاس خو هغه مشرانو یې ټق نه خېږي که نه د زړه نه زړه ته لار وي بې شکه او نو زما هغه مینه دومره ده چې دغه خلک ما سره مینه کوي زه د دې ټولو د مینې پوروړی یم مننه یې کوم برطانیې ته موږ راغلي وو یو خو دلته د باچا خان باندې یو سیمینار وو ساحل صاحب پکې او ډاکټر خادم حسین صاحب پکې جی جی ضیا الدین سبزی صاحب دی دیو راجو کړه او ډیر ملګری پکې ډیر خاص سیمینار په هغه کې زما لګي خبرې او یو دغه باچا خانی نظم چې مونږه لیکلو چار بیت چې مونږه لیکلو دغه ویلو پکې چې مونږه زما تک د وقار سره دا زل داسې به پلان غونډه کړ روان شو بل باچا جی برمنګم کې یو کنسرت لرو هغه له وقار اتل راتلو ها نو پنجاجي خو زما استاد دی زما پیر دی د دې نه مخکې هغه په وطن کې هم سره ولیدل جی جی خو زه یو دغه کنسرت په کې یو په کې دغه د باچا خان په اړه د سیمینار کې ګډونو زه دې تراغلم وقار هم دغه کنسرت تراغله او
نو دغه یو شپه غته روزم راوړی وي د ملګرو ته دلته ملګری لرو تکړه ملګری زمونږ دی په برمنګم لندن کې نو هغه هم وخت په وخت وایي چې یاره راشئ دلته خو دا مسافران داسې دي چې دوی خو په کارو باندې ستړي شي نو که مونږ راشو نو یو څو ورځې د دوی سره هغه ګپې شپې او ټوکې ټکالې او هغه چکرې مکرې ولګو نو بیا لاړ شو واپس نو دغه موخه وه دغه کار هم چې راغلی صحیح صحیح هم په دغه تاسو باچا خان نه وای باچا خان صاحب ذکر وکړ سو زمونږ د روانو چارو خپرونه کې ضیاءالدین یوسفزی صاحب راغلی او هغه هم د دغه ذکر کړو خادم حسین صاحب سیال صاحب او دغه شانتي تاسو چې کوم نمونه واغسته د هغې لپاره راغلی کرن خان که د سندرو باچا یا د سندرو کرن خان بللی کیږي یا د پښتنو کرن خان بللی کیږي نو ورسره ورسره کرن خان د خپلو سندرو سره سره نور مشنونه نور شیزونه هم خپل کړي دي هغې کې یو مشن دا چې د تعلیم عام کول د پښتنو لپاره د تعلیم لپاره غږ پورته کول ستاسو په خبرو کې دغه ډیر زیات په دغه باندې هم ترجیح ورزش بیا د ماحول خیال ساتل په دغه ټولو خبرې طریقو خو اول باچا خانی په کار ده او دغه چې کوم شاعري ده دغه چې کوم سندره یا نظم د تاسو ویلې دی د باچا خان صاحب په اړه باندې باچا خان نو دغه باندې ورته لږ ووایه زموږ اورېدونکو ته قسم په داسې حال باندې تاسو چې کومې غونډې کوم دستورونه تللي په خصوصي توګه نو هغې د باچا خان صاحب دستوري یا دغه شانتې دغه ونې په کې په خصوصي توګه نمانځلې کېده زه به اول غواړم چې دغه اړه باندې زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایه وکیل جانه باچا خان خو زموږ قومي مشر دی د ټولو پښتنو دی د یو ګوند نه دی د یو کس نه دی د یوې قبیلې نه دی بلکې د پوره ولس دی زمونږ د پښتون ولس دی بلکې هغه ولسونه چې هغه پښتو نه وایي هغوی ته هم استفاده کړې ده د هغه د فکر نه د هغه د لارې نه ګټې اخیستې دي او کامیاب ژوند یې تېر کړی دی باچا خان مونږ ته سیاسي شعور راکړی دی باچا خان مونږ ته د علم د رڼا خبره کړې ده باچا خان مونږ ته د یووالي خبره کړې ده د خدای خدمتګارۍ چې څنګه د انسان سره ښېګڼه کوي په خپلو قولونو کې هغه وخت په وخت باندې دغه خبرې کړې دي چې خدای پاک ته د خدمت حاجت نشته خو د خدای مخلوق ته د خدای مخلوق سره خدمت کول د هغه سره ښېګڼه کول په دې باندې خدای پاک خوشحالیږي دغه شانتې په اسلامیاتو هغه خبرې کړې دي په ګډ ژوند دغه خبرې کړې دي د پښتون په یووالي خبرې کړې دي نو باچا خان هم د دغه خبرو یو نچوړ دی هغه د باچا خان خبرې دي چې مونږ دغه چارپې ته راټوړه کړې ده لیکلې مې ده خلکو خوښه کړې ده او چې څوک پرې نه پوهېږي یا هغه په یو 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 کس پسې تړي دا د هغې خپله ناپوهي ده دا د ټول ولس لپاره ده په باچا خانۍ کې ټولې هغه خبرې دي چې د کار خبرې دي پیغام دی پکې د امن او مینې او د درس او د تعلیم پیغام دی پکې خدای دې وکړي چې مونږ ټول دغه د باچا خانۍ په لاره لاړ شو نو د باچا خانۍ د لارې مقصد دا نه دی ګوره بیا هم وایم چې مونږ سیاست طرف ته لاړ شو باچا خانۍ مطلب دی ځان پېژندنه او کله چې هر انسان ځان وپېژني بیا ټول جهان پېژني نو دغه مقصدونه په دې کې راټول دي په دغه چارې صحیح صحیح خبرې طریقو خو زه به غواړم دغه تاسو کرن خان صاحب ستاسو نوم په هغه هنرمندانو کې راځي چې هغه زیاتره خپل سندرې که د نورو شاعرانو هم وي خو زیاتره خپل هم لیکي او زه فکر کوم دغه باچا خانۍ په کار ده دغه شاعري ستاسو خپله ده که نه او دغه شعر هم لیکل او داسې څه زما شعرونه داسې دي چې هغه خلکو خوښ کړي دي خو زه بعضې موضوعات داسې چې په هغې باندې په کتاب کې ماته شعر نشي میلاو نو بیا زه پکې دغه یو تجربه وکړمه نور لیکلي شاعران زمونږ چې ما کوم شاعران ویلي دي ټول ښه شاعران نو زمونږ شاعران ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښه شعر لیکي ډیر ښه شعر لیکي وقار هم ناست دی وقار ستړی ستړی ښکاري سفاري کړی تاسو سره ملګری دی او د رباب چې کوم په استادانو کې د وقار اتل صاحب نوم هم راځي نو وقار نه هم پوښتنې کوم خو زه غواړم لنډه غونته د دغه باچا خانۍ په کار ده او وی غم د ماخوري جانانه او دغه شانتې ماته څو لفظونه یاد دي زموږ د پروګرامونو برخه وي دغه ستاسو دغه لیک او دغه سندره خو زه به غواړم که یو څو شعرونه راته زمزمه کړي نو مننه به وي کرن خان صاحب ستړی هم یو خو بیا هم خواست ستړی یم او ورو راځم زه انسټرومنټ هم نشته خو چونکه ستاسو دغه پروګرام ډیر زیات خلک ګوري مینوال لري په خپل هم مال په فیسبوک باندې مخ ته راشي نو زه به یو کوشش وکړم د خلکو لپاره چې دغه سندره یې خوښه ده یا دغه غواړي پښتنو داسې خوار و زار ولي په سمه لاره شئ بې لار ولي
سوچ خو مشتستا سو د سوچ ترجمان پکار دا باچا خانی باچا خانی پکار دا باچا خانی باچا خانی پکار دا باچا خانی ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیره مننه ستاسو کو او کرن خان صاحب خبرې ترې کو تاسو د خپلو هنر ته د ودې ورکولو سره سره نور یو شمېر کارونو کې تاسو نوم په هغه هنرمندانو کې راځي چې تاسو تعلیم یافته هنرمند او د ټولنې د هیواد د سیمې د پښتنو دپاره څه کول غواړئ او غواړئ چې پښتانه وځلیږي د خپل هنر د لارې هم هلې ځلې کوي بیا ورسره یو شمېر تاسو مشینونه شروع کړي خو وکارتل هم خوا کې ناست دی وکارتل ستړی هم دی خو زه غواړم کرن صاحب ستاسو له خولې اورېدل غواړم یو څو لفظونه د وکار صاحب په اړه وکیل خان د وکار په هکله به زه ویم ګوره وکار هغه کشر دی چې په رباب کې یو خدا اکیډمی تر څنګ د رباب سره سره دی دوه درې سازونه نور هم غږی علامه شو په ګیټار هم تبا ازمایي کوي ورسره یو الکترانیک یو بینجو د کوم ایټالین بینجو نومیږي هغه هم غږی زما په ځینو سندرو کې غږولی دی لکه راشه وګوره چې سترګې مې نم دي که نه دي په هغې کې غږولې ده داسې په ډېرو سندرو کې دا بالامه غږولې ده نو رباب خو ښه غږی په دې خو مونږ ټول قایل یو ورسره ورسره دغه نورو سازونو باندې هم تبازمایي کوي او خبرې هم ښکلې ښکلې کوي لکه مطلب داسې پوهې کشر دی داسې داسې نه دی صحیح صحیح باقی وقار سره خبرې کوم خو دې وخت کې هاغه اوریدونکي هاغه لیدونکي چې موږ سره په دې فیسبوک لایو کې ملګری دي ټول ستاسو ستاینه کوي یو خو ماهیشا صاحب تاسو ګوري تاسو ته سلامونه را لېږي سید ماهیشا صاحب یادوم ویخت نه بالکل ذکر را تکړو بے شک هغه وی چې د کرن خان صاحب په سرپرستۍ کې دغه سندره به ریلیز کوم او تاسو ډیره ستاینه کوي وخت په وخت باندې چې خبرې کیږي نو هغه تاسو څنګه چې تاسو باچا جی خپل استاد بلې نو سید ماهیشا صاحب دا ذکر کوي چې کرن مې استاد دی کنه دا غنځ د کړه کومه نو تاسو ډیره ستاینه کوي خو زه به یو څو کمنټونه دی پروګرام برخه جوړ کوم ځکه چې مینوال دي تاسو د ډیوی او زموږ اوریدونکو لیدونکو دي زه غواړم چې هغه پکې هیر نشي کدا چې کوم پښتنه راغلي چې هغه تاسو ته کېدم ګل وی بيخي بيخي دا ضروري دي ګل ولی جان صاحب تاسو ته سلامونه را لګري دوانو ته او ویکه اتل ته تم ته سلام ویمه کرن خان صاحب ته او بیا دوانو ته وی چې خصوصي سلامونه هم ویمه بیا دغه شانتي عبید بیٹنی صاحب هم سلامونه را لګري دي طاهر خان هاشمی صاحب دوی سلامونه تا ته کرن خان ته او وکارتل ته ډیر سلامونه وړاندې کوم خو دیم سلامت لره وی زما د خوخي هنرمندان یا تاسو جوینم خوشاله ګم درته کرن خان او وکارتل صاحب عزیز الله ټول ملګرو مننه کوم بالکل خبرو کی ویلی چې مینه له مینې پیدا کیږي او زړه نه زړه ته لار وي داسې نه ده یو اړخیزه مینه نه وي او ټپ د دواړو لاسونه خیږي نو که هغوی تاسو سره مینه کوي نو د کرن خان هم تاسو سره مینه کوي او وکارتل هم تاسو سره مینه کوي ښه او ورسره دغه شانتي بیا یو تن لیکلی وي کرن خان صاحب د سکاټلینډ تګ مو څنګه شو سکاټلینډ ته لاړې او که نه نو تاسو خو دا وخت سکاټلینډ کې ناست یو ځل بیا خپلې خولې ورسېد اوس خو چونکې په یو دفتر کې ناست وکیل زورور سړی دی بس چې څنګه راغلو دلته ملګری ته وي چونکې وکیل جان عجیبه خبره دا ده چې زمونږ چې کوم د موبایل نیټو هغه هم دلته کار نه کوي نو دلته مونږ بیا نیټ را پیدا کړو زر تر زر هم ځان دغه که چې ستاسو سره همدغه ژمنه وه چې دا ګډه وډه نه شي نو سکاټلینډ کې یو نن شپه دلته د ملګرو سره یو نو خدای دې وکړي چې په خیر دغه زمونږ ملګرتیا وشي او کار روان وساتي صحیح صحیح تاسو نه کرن خان صاحب نورې پوښتنې لرم او کم ټایم مې چې غوښتې دی هغه زه غواړم هغې په خپل لوز باندې پوره پاتې شم چې بې وادې درته نه شم خو او وکارتل صاحب ته اړخ ته راځم وکارتل څنګه چې تاسو وایي چې یو شمېر انسټرومنټ غږی خو یارانې ویل کېږي چې د وکارتل رباب سره ډېره مضبوطه ده وی رباب او وکارتل خبرې هم کوي د یو بل سره نو وکار ته راته ووایا دا یارانه څومره مضبوطه ده د دواړو بس زما او د رباب یارانه خواږی ډیره مضبوطه ده او د تقریبا د شلو کالو یارانه ده نو خامخا مضبوطه د شلو کالو یارانه ده
او وی مونږ به واړو غو سکول ته بچتلو نه یو مضمون به بکراته وی سیکل وفادار او د لسو کالو یاره نو د شلو کالو دا بافتار شلو کالو یار ده په کار وچ رباب وفادار او شلو کالو د شلو کالو یاره صحیح شاگردان سمره لره وکارتل سیف او کم کم ځکه د نړۍ په کم کم ګوټ کې ستاسو شاگردان ګرځي چې رباب زده کوي یا نور انسټرومنت نور الیز زده کوي تاسو نه شاگردان د څه وکیل سیف چې ما مونږ یو مرکم کړي وو په دغه کرم خان سرم یا منو بس کلا تو کابل کی ہو کلا پہ اسلام آباد کی مانا کیسا لگا دا سی رغش ہوتی ہے سو کالا ما پر اکیڈمی ہونا کا بیا اس میں دوبارہ بیا شروع کا ما سر پر کی استاد سبزلی سبزلی خان استاد روح دے شہداد اغم در رباب استاد دے در گیتار استاد دے نو اغم دیر تکڑا سکڑا دے اگر آسر بھی نو بس ما لگر آتا سانا شو پا دے داگے وجہ کتر نمی ہے منو کاسون آگا خلی خدر شاگردانو تعداد خود سیدہ چی مون سرا پیښور کې کم دغه دي کم خلک دی غیر نږدې راځي نو تقریبا شلو دیر شو پورې تعداد دی خو بیا مونږ آنلاین کلاسونه اخلو په سکایپ باندې په واټساپ باندې په فیسبوک باندې نو بیا هغه پوره دنیا نه مونږ سره شاګردان شته دی هر یو صحیح صحیح سمدا تاسو شاگردان تاسو رشتي د نړۍ د ګډ ګډ نه تاسو رستا سونه د کړې کوي او د پښتو موسیقي ژوندې ساتلو لپاره څنګه چې د کرن خان صاحب حالې زلي دغه شانتي وکارتل او د وکارتل د کورنۍ هم دي کرن خان صاحب او وکارتل صاحب دا یو پښتنه د دوه نه کومه خو لومبي جواب دی ماته کرن خان صاحب راکی او هغه دا چې موسیقي یا هنرمندان آرټستان فنکاران دا د یو کام سفیران بلل کیږي دا د یو جبه پړوان دی بوتللو کې خپل کردار خپل لوبه ادا کوي خو د بد مرغ زمونږ د خورې چې کوم حالات دي د پښتنې خورې سیمې په دغه کې ستاسو غون ته تکړه هنرمندان په سیمه کې د امن د سولې د خوشحالۍ لپاره سیاسي سوال نه کول غواړم ځکه چې پوهیږم تاسو یو آرټست یو هنرمند یو دغه خو دې کې پښتانه هنرمندان د کرن خان صاحب په شانتي تکړه هنرمندان د هارون باچا صاحب په شانتي دغه شانتي یو شمېر نمونه دي که په پاکستان کې دي که په افغانستان کې دي دی په سوله کې په امن کې د خوش په تعلیم د یو کام تعلیمي اپ تکولو کې څنګه رول لوبول شي دغه راته وګوای او خپل حال زله هم راته بیان کړي تاسو دوه نظم دغه پښتنه را وکیل جان ګورې هنرمند خو کله چې مونږ ته په مونږ کله ادبیات ویل هغه کې وایي چې تاسو د یو قوم د خوې بوی نه ځان خبرول غواړي دا غو فولکلور ادب وګور دا سم مکه وایي چې تاسو لاړ شئ ولته کې نه یا د خلکو نه تپوس کوي یا په ډیر وخت خرابېږي لکه مطلب په لسو کالو کې تاسو نه پته لګي چې د دې قوم خلک څنګه دي کله د فولکلوري ادب وګوري ولسی ادب نو تاسو به معلومه شي چې د دې خلکو دغه ولسی ادب چې څنګه دغه شان د خلک دي او زمونږ فولکلوري ادب زمونږ ټپه ده زمونږ چاربیت ده زمونږ دغه د بلوچستان د کوټې د سیمې یا د پکتیا د کندهار د سیمې خلک کاکړی غاړي په دې کې دغه ټولې خبرې واضحه دي کنه صحیح نو په دې کې د جنگ خبرې نشته که د جنگ پکې هم نو هغه باغې چې خپل اتلانو ته یا خپل هغه شهیدانو ته به انسان دی ویلو په ټپه کې دا غي استاینه بکړي یا د ملالۍ د میوند د ملالۍ ټپه به هغه به پاغه باندې به خپل قام حسولې نو د یو هنرمند په هیڅ زداوي ما چې ګوره څنګه په هر قوم کې هر کار والا خلک ضروری دي لکه څنګه چې کپړې ګنډل کېږي څنګه چې گاډې چلول کېږي څنګه چې تنور چلیږي ډوډۍ پخون کې دغه شانتي هنرمند هم د یو قوم یا د یو ولس لوی حصہ ده او دا د دې سترګې په دې دي چې د زی او د دغه خلکو کلچر یا د دستور په خپل سندرو کې نور دنیا ته پېښ کړي نو دا ډېر لوی ځمواري ده لکه مونږه ځموار خلک مونږه ریسپانسیبل خلک مونږه باید خپل هنر خو کو خپل شعر خو وایو او خپل شعر کې د خپل قوم ترجمانی هم کو بل تم دا خبرو ګورما بل په فیسبوک ک په ټوئیټر باندې یو پوسټ کړو چې پښتانه د تیرو څو لسیزو نه په دې خبره په جنگ دي چې مونږ جنگ نه صحیح نو دغه خبرې
مون خپل سندرو کې هم ویل دي چې ترهګر نه یم زه خو د مینې په سندرو ژوند کوم صحیح نو دا خبرې مونږ کړې په سندرو کې او دا ضروری دي بیا هم که څوک هنر ته بد ګوري دا به د هغه خپل کم علمي به وي خو ښه هنر ته بد نه دي کتل پکار او که د هنرمند سره نور هېڅ څه نشی کولی کم از کم احترام یې کوئ خو هنرمند هنرمند بویا بالکل هنرمند هنرمند وقار صاحب ستاسو وړخته جی ستاسو د کورنۍ ډېر زیات خدمات دي ستاسو د مشرانو کشرانو وکارتل وکارتل ستاسو د سکایپ لیکا لږ کمزور شوه او نه پوهېږم چې څه وجه ده انټرنیټ مسله ده خو خیر زه به خپلو اورېدونکو لیدونکو ته وایم چې کرن خان صاحب نه د وکارتل نه وکار تاسو خبره کوله وبخې شاگردان شاگرد پلار رہتا کالو کو چیارا مکتب تلاشی مکتب نچراشی مدرسے تلاشی مدرسے جی جی ہاں تکنیکی مسئلہ سنگ چې وقار هم ویلې کرن خان ډیره مهمه خبره کول غوښتل خو تکنیکی مسئلہ دا وخت تاسو سره مل پاتې چې زما خپل اوریدونکو لیدونکو ته هم وایم چې څنګه د کرن خان صاحب او د وقار تل صاحب سره زمونږ رابطه بیا برابر شي نو دا غوی دغه خوندوري خبرې دغه معلوماتي خبرې کرن خان صاحب او د پښتنو هنرمندانو کې جی جی تاسو خبر ہو کہ کرن خان سے وبخ تاسو انٹرنیٹ بیا سگنل کمزوری شوی دی نه پویګم چې سوا جدا خو خیر تاسو وګوره بیا هم کرن خان سے ښه کده مون لیدون کو کتون کو کرن سے تاسو خبر ہو کہ تاسو انٹرنیٹ صحیح شوی دی جی خاز ما غږ درځي درته بالکل تاسو غږ راځي ها او نو ما وی چې کله د غزلمی بد چاره خپلې کنا یا نشو طرف ته ځي یا جواره او طرف ته ځي نو کله دې په ځای دی رباب دې د کی یا هنر طرف ته راشي یا شعر ولیکي جی نو د دې نقصان نشته نقصان نشته او یو خط کار دی دا دا یو خامل دی خامل دی خامل سره دا خبره هم کول غواړم کرن خان سي دې کی وغدا چی تاسو سو نه روان دی د تعلیم سره سره د صحت سره سره د لوبو سره سره یو بل مهم یو بل کمپین پیل کړو دا خبره چې موږ تاسو په داسې حال باندې کوو نو په وطن کې سپرلې شروع کیدونکې ده په پاکستان کې او افغانستان کې د اونو بوټو هغه ذکر هغه کمپین تاسو چرته ورسېده چرته ده او تا په دې مو کې باندې چې سپرلې بیا راغلې ده د بوټو د اونو اونو د نال کولو روز شپې دي تاسو په دې روز شپو کې خپل مینوالو ته سوال غواړي بیا وکیل جان دا خو مننه دې کوم چې پښتنه دې رانو کړل دغه د ونو بوټو دغه کمپاین چې موږ پیل کړی دی د تقریبا دغه د چې شپږته میاشتې وشولې او زما یو هشټګ په فیسبوک او په ټویټر باندې راځي چې یو کس یو بوټی دغه هشټګ چې څوک موږ ورکی په فیسبوک نو زموږ هغه پوسټونه ورته هم راځي ډېرو ملګرو لکه د کواټ ملګرو د ننګرهار ملګرو سوات ملګرو د بونیر د ناچۍ د ډېرو ځایونو نه راته ملګرو عکسونه باقی درا ولې چې موږ دلې بوټي وکړل او خولې دی کې جدي لدی بوټو خصمانه هم کی او که غواړی چې پر اختیا باندې ګوره دا دا دی دا وسنی خلک چې موږ اوري یا زمون خبره اوري یو ته یو قسم له خندا هم ورزي چې دا دی وسوای کنه خو که دغه حال یو موږ لاس په لاس خو دی یو ولې بوټي نه کړو لس کاله پس پر نو بزمون خپلې نه بزمون هوا داسې صفای چې موږ پیسې واخلو بیا په هغه وخت کې نه کیږي چې موږ په روان جنگ کې اسونه سار بک نو که کولای شي چې خپل راتلونکي نسل ته یو خصي حد مند معاشره ورکړي صحت ولا ورکړي صفا او بول ورکړي نو بوټي وکړي او دا موږ ورې چې ما دوه وکړل مال سپرل چا چې موږ بوټي وکړل راتلونکي ته دوه خینه بچ زما ورته د وس نم دا پیغام دی چې څوک نوی ملګری زموږ خبره اوري هغه تم د خواص کو بلکې د پښتنو خبرو جولای ورته پړو دا کارو کوي دا لازمي دی
او د دې بوټو خصمانه هم کوي په بوټو کې به بیا ځای خبرو کوم چې ګوره لاچی په بوټو کې نه دی حساب دا ډیر نقصان دی حسیز دی دا دې دا چا کرلې هم نو دا دې دا تر ډیر ځای پورې وبزان تر کاږي د دې نه پانه د کار دا نه لري دې دا کار دی نه څه ایس سورې هم نشته ایس فائدہ نه لري مرغې په کې جاله نه چی غنم غنم او جوار دا هم په بوټو کې ناراضي دا خو فصل دی کنه هغه ونې چې هغه لکه چینار شو لکه بیکیانه شوه لکه سپینه بیکیانه شوه که نه دغه دغه دا سپیدار هم دومره د کار بوټی نه دی چې مونږ یې زیاتره کړو که نه دا د کاروبار د پاره خلک کوي ناختر شو دغه دغه بوټي چې هغه ونه لري هغه ماشومانو ته اکسیجن ورکوي نو دغه دغه چینار شو دا ما چې کوم نومونه واخیستل داسې دا ټول خلک په خپلو علاقو خو ګوره لاچی په کې نه دی لاچی ډېر نقصاندېه بوټی دی او دا بلکې ډېر زهریله بوټی دی نو د دې نه اجتناب وکړئ د دې نه ډډه وکړئ صحیح تاسو وایئ چې هغه بوټي دې وکړي چې کومې فائدې زیاتې وي لاچ هغه بوټو دې ډډه وکړي چېرته چې هغه بوټي اوبه ډېرې زیاتې څښي او تاسو ډېره ښکلې خبره وکړله چې په داسې حال کې چې د نړیوالې تودوخې کلایمیټ چینج خبرې روانې دي په ګرده نړۍ کې موسمي بدلون او د هغې له وجې اوبه لاندې تلل او د هغې لنډ مثال د پاکستان په خیبر پختونخوا کې سویلي ضلع او بیا ورسره ورسره د بلوچستان زیاتره برخې هغې کې اوبه په لاندې تللي دي خلک د اوبو د پاره چې کم دی نو ځینې ځینو کې یو کس ټلیفون کړو پروګرام کې کرن خان صاحب وویلی چې مونږ د هغه کندې نه اوبه څکو چې په هغې کې څاروي هم اوبه څکي او مونږ هم پکې اوبه څکو په شریکه باندې نو دغه خبره هم ده وکالتل په دې کې وکیل ورو دا خبره زمونږ نه وګدیږي خو ځینې خلک صرف ګوره زمونږ په دغه سواد کې په دې غرونو په دې علاقو کې داسي چې صرف لرګي خرسي لکه ونی وهي لرګي خرسي او کور په چلای کنه یو کس وایي چې زما خدای کار دی زه د لرګو ټال لرم یا خلک ګیډي راوړي خرسي زما خدای کار دی او دی وایي چې ګوره لکه ونی مو وهي نو کستا دغه کار دی نو کته په میاش کې لس ونی وهي نو ډیر شو کر رحم کنه صحیح او هم کرا چې تاسو په سکاټلند کې د مې کې کونه کنه دا ځنګل چې وزن ته ختمه چې شات تر پسې فن فصل کو درور ځي کنه بلکې د ختمه دوه تم کار ویلې د کرلو غم را سره نشته دا غم یو واجب ظلم کوم د خپل غرو مشته کنه بالکل کرن خان صاحب او وکارتل صاحب مونږ د خپل مشرانو نه دا ویل دي چې یو کام ک آیا اغا استاد دشمنو میو تن خو کای اغا تن کې یو خبره خه خبره وی اغه یو خه خبره خپل کا تاسو په سکاټلند کې په یورپ کې د دغه خلکو چې کمی خوبې دي خې خبرې دغه شین نشنه شنه زمکه دا ونی دي بوټي دي پاغي کې وسې دي پاغي کې زناور دي دغه له ګوت تاسو په خپل سترګو چې سولي دا وته لکه تاسو ته وته په ګوت کې دغه خلکو ته دلته کې وکیل جان کوم وګورو زموږ خپل پښتانه چې دلته دي دلته هم ډېر پر ډیسپلین باندې ډېر په طریقه ژوند کوي بلکې دلته خو لا سکه په دوبۍ کې هم زموږ پښتانه ډېر دا خلکو قانون مني بیا چې خپل په خبر ته لاړ شي یا کابل ته لاړ شي یا خپل وطن ته لاړ شي هلته بیا یو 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 بس هغه بل مایند ته لاړ شي که نه نو اوله خبره دا ده چې د خپل وطن قانون منل خپل قانون ته احترام لرل او د خلکو سره لږه ګزاره کول که نه ګوره که زموږ سره لږې پیسې راشي نو مونږ بیا خلکو ته په سمه باندې غږ هم نه کوو نو خپل خلکو سره لږ لږ پر رحم باندې اوسېدل دا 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 کول پکار دي دا د لزمګه ګرځېدل خپل کار صحیح وکارتل هم ناشته وکارتل تاسو په دا کمپاین کې تاسو غوډین نږدې ملګری هم یې یو ځای ګرځې هم هو وکارتل تاسو د وونو بوټو د کمپاین په اړه دغه راته تاسو وایي وکارتل دغه کمپاین کې وکارتل زما د وونو بوټو په کمپاین کې زما پوسټونه لایک کوي بس خراباب دس نہ جڑے گی وکارا تل دارا تو ہے کمی ونے نہ جڑے گی توت نو توتان دی وکری کنا توتان دی وکری دغه ورې دن کی دغه دغه توت خو مس نقصان یو توت نشل نه بابا جوړی کنا دغه ټولو مرکار کې یو څور شپ توتان هو کرا لا دا خو موږ ټوټ ټوکړي د فکری دي ټول را سره ژوند دي خوشاله دي وقار را تویل چې با قاعده په دغه کمپاین کې د سر زما مختلف سیمو ته بزما بلکې زما د میوزیک گروپ الکان لکه یمی خان اسیف خان حسین شاکر ارمان شوکت پنیال ارشاد خان دغه ټول را ته ویل دي چې موږ بداسې سیمو ته زو ویډیو غانې به جوړو سونه بخپرو چې په دغه خپل هغه خلکو کې چې زمون منوال دي کنه هارون پښتون را ته ویل چې دغه خلکو کې دغه اگاهی راشي دغه اویر نس راشي که زمون سره پر اختیار مینه لري
نو موږ یو خکار کو زموږ نقل لیکي دی وبم خکارو نو دا به کو موږ وزه حکومت او دیو چې وطن تلار شمه نو دغه یو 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 کمپین به کو دغه یو کمپین به کوي یو دوه درې پښتنې نورې کومه کلن لنډ ځوابونه راته ووایه کرن خان صاحب تاسو وقار اتل صاحب یو خو ستاسو لپاره دا پښتنه راځي بار بار ستاسو مینوال کوي چې د وقار اتل نوي سره روان دي او د کرن خان نوي سره روان دي البم که تاسو د بدرګانه پس یا د هغې نه پس چې کوم تاسو سره روان دي په دغه ورته لږ ووایه وقار اتل خو چې زما سر نه وي هغه خو د ده هم وي که نه کار خو پکې دیم کوي بې شکه بدرګې البم کې اصول سندرې پاتې دي هغه روان دي د وقار اتل هم یو سندره دوه مونږه دته د رباب په هغې باندې هم کار روان دی زر ده چې د هغې ویډیو هم وشي اډیو هم وشي او زمونږ سندرې اوس زما د خوشحال بابا یو کلام تیار دی ریلیز ته بیا داسې د رحمان بابا دی د میمن چې داسې دی داسې د ممتاز اورکزي شاعري مونږ وخت په وخت ویلې ده د اصرار اتل کلام یو کال یو نیم پس ریکارډ کوم هغه به راځي نو دا دا زما البم تیار دی او بلکې یو د اردو یو بل غزل ما ریکارډ کړی دی ډېر زیات ښکلی دی هغه هم سره د ویډیو به راځي او د دې نه مخکې مونږ د اردو یو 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 سندره ریلیز کړله ډېرو زیاتو خلکو خوښه کړه زما په انټرنیټ باندې دوه نیم لکو درې لکو خلکو وکتله دې میاشت کې نو ځینې بعضې ملګري وایي چې یار اردو خوند نه کوي یا دا خوند نه کوي ګوره ژبې ټولې محترمې دي ما مخکې هم په یو ټپه کې ویلي دي چې زما پښتو زما سرمن ده دا نورې ژبې د لباس په شان لباس خلک اغوندي وباسي بدلوي استري کوي مونږ به فارسي هم وایو زما فارسي سندرې ته هم خیال ده چې ووایي ما زما اردو سندره هم بله تیاره ده ځکه زما یوازې مینوال پښتانه د خدای ډېر کې خدای دې ډېر لري لري خو د نورو ژبو خلک شته چې هغه هم زموږ سندرې اوري خو هغه وایي افسوس چې مونږ پښتو نه پوهېږو نو هغه ته به مونږ د اردو سندره ووایو هغه به په دغه اردو په سندره په اورېدو زموږ سره نوره هم مینه کوي داسې په مونږ علاقه سیوا کېږي خلک لکه څنګه چې وقار په رباب کې د پښتو سندره هم غږوي د اردو هم غږوي دغه شانتې مونږ نو خلک به راځي زموږ ژبې ته زموږ ژبه به په انټرنیټ به مونږ سرچ کوي چې ګوره دا اردو یې ویلې ده د ده نورې سندرې نورې نو زموږ چې دی چې کله دا سرچ کوي نو زموږ ژبه به ورته رسي زموږ ژبه به غني کېږي به پرې پوهېږو بیا ور سره مونږ سبټایټل هم لیکو په انګلیسي کې نو هغه هغه خلک چې انګلیسي وایي که چېرته پرې زموږ غږ ښه ولګي هغه به پرې پوه هم شي چې دا خلک څه وایي نو زموږ د زړه هغه فریاد زموږ هغه خبره به دې خلکو ته ورسي مقصد دغه دی وکارتل لم تاسو کوم خو دوه کامنتونه خامخا د پروګرام برخه جوړول غواړم یو خو احمدي دی هغه وی د کرن خان دوی د کرن خان نه باندې ډیر سخت ګران دی او بیا سینه ګناګار نشم پې کنه چې او بیا لیکلی دی محب میاخیل وی کرن خان د لرو بر پښتنو اتل دی او ورسره ناست خوا کې وکارتل دی کنه نو دغه هم وی دا محب میاخیل صاحب وکیل صاحب دغه دواړو ملګرو زما ډېر زیات وعلیکم السلام اتل ولی ګران کار دی دا د زړه وینې سکل دی ځان خاورې لري کول دي تلکان ته وایي دا ټیپ دلته کې بار دا ملک اتل تکلیف ورکوم بار دا ملګری راټول دي مونږ هغه دیو د میوزیک هغه یو دغه راجوړ کړی دی جی جی ها ها صحیح ها هغه ته مې چې دا आवाज لکه کم کی چې د خپل خبرې وکړو ها आवाज ورکوره ساتل راځه نو اتل ولی ګران کار دی یو قوم تل جوړې دل یاد یو قوم راهنمایي کول دا ډیر ګران کار دی زه په وسه ما ډیر کمزور یم زه چې سهم یم زه د خپل قوم ملګرو د وجه نه هغه زما شاعران ملګری دي که زما د یونیورسيټي د پوهنتون هغه طالب علمان ملګری چې موږ یو ځای یو سره که نمونه اخلم ډیر زیات دي که زما استادان دي ګوره که زمونږ د میوزیک استادان دي که زه ذکر وکړم لکه استاد صاحب نظیر کول استاد ماس خان استاد ماستر علی در سے دی خان کو کار کړی دی مونږ ته ډیر په تیار ده اساس ملاو دی زمونږ غلی لیجنډز چې زمونږ مخ کې روان دي کنه لکه کول تعالی استاد شو استاد خیال محمد له خپل عمر ورک زمونږ هارون باچا جان شو دا چې ډیر نرمندان چې هغه کار کړی دی مونږ په سیمه څخه په خې کې روان نور دا چې نه په هلرو خدا غره چې اخلاص لري صحیح دی خلک اخلاص اخلاص ته پکې خلوص ته پکې خلک پوهیږي په دې باندې چې تاسو د زړه د اخلاص کار کوي وقار اتل نن سبا کوکتی دي شي په نور نړۍ کې هم انسټرومنټل چې کوم راځي یعنی په هغه کې انسټرومنټ غږول شي وي تاسو نو سره روان دي کنه وقار اتل او جی بالکل بس یو خدای چې اوس کړه
کرم خان کوم سندره خو بس هغه زمونږ یوځای کار او چې انسټرومنټل کم دي نو ما اردو زه کله نا کله ماته هم کله میسجونه ډېر را شي بعضې پښتانه ملګري په ګیلاو کښې چې یاره ته اردو زیات راکي خو هغه داسې وي ما ته د ګاونډي هېوادونو نه د هندوستان نه یا دغسې تاسو به هغه یو ویډیو کتلې زما په یو ویډیو باندې هغه انډیانو ریاکشن کړی دی څه خبرې پې کړې دي داسې ډېرو خلکو ما ته سیکان را ته میسجونه کوي او را ته وایي چې مونږ رباب ستا ویډیوګانې کله مونږ واورې هم کتې او ستا مې ځکه مورې نو بیا هغوی په رباب باندې کار وکړو سر چې کوو چې رباب څه کم سار دی را کم خلک کوي نو کوشش مې دی چې زیات زما پښتو وي خو اردو زیات وي نو اردو یو یو دوه درې انسټرومنټل مې تیارنه دغه ځای کښې یو ټپه ده وایي که نه چې هوښیار هغه چې پردي خپل ډېر ښه بالکل نو وکاره تل چې کوم دی نو تکړه لږ ته دی وایي چې په اردو کې هندی هم یو شمېر سندرې د رباب د لارې ویلي او بخې زما مرې زما واز روان دی نو زه بخښنه غواړم خو پوښتنه دا کوم کرن خان صاحب او وکاره تل صاحب کرن خان صاحب لومړی تاسو نه دا چې کرن خان چې ځان دپاره څه خوښ کړي دي که ځان دپاره تعلیم خوښ کړی دی نو هغه د نورو پښتنو دپاره هم خوښ کړی که پخپله پی ایچ ډي کوي نو نورو خلکو ته هم وایي چې سبق ووایې تعلیم ووایې هنر زده کړې او که پخپله چې کوم دی نو شنه شینکې خوښ دی بوټي خوښ دي نو خلکو ته هم وایي چې بوټي وکړی او دا زمونږ استاسو په ګټه دی او که پخپله یا سپورټس خوښ دی نو نورو خلکو ته هم دا وایي خو د تعلیم او د سپورټس په اړه راته ووایه دې لپاره چې تاسو خپل کمپین کوئ خلکو ته په خپلو سندرو کښې هم وایې خپلو ملګرو ته هم وایې خپلو دوستانو ته هم وایې دغه اړه باندې زموږ اورېدونکو لیدونکو ته ووایې او وي ګل جانه ګوره دوه کاله مخکې زه 130 کیلو یم ټیک ده او اوس زه 85 کیلو یم ښه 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 فیل کوم مطلب ښه راته لګي که نه ورزش ته تلل سړی ورسره داسې حشاش پشاش وي تر تازه او وایي چې ورزش کې نو د مرضونو نه به هم خلاصې ټینشن به دې نه وي بلډ پرشر به دې ښکته پورته نه کېږي نور بلا مرضونه دي چې د هغې نه به دې خدای ساتي نو ورزش خو څه بده خبره نه ده نر ښځې څومره پښتانه دي ماشومان لویان نر ښځې بوډاګان میندې خویندې دا ټول دې ورزشونه کوي د ورزش دپاره دا لازمي نه ده چې مونږ دې ټول داسې میدانو ته وځو یا د سړکو ته وځو دا په خپله کوټه کښې هم کېدلی شي هلکه پولکه ورزش چې کوئ تاسو به ګوره په 50 روپۍ زمونږ نه ډاکتران اخلي یوه ګولۍ چې وخورو نو 20 مرضونه را پکښې نور ولګوي یو را نه لرې شي نو د دې نه ښه دا نه چې ورزش کوو او ځان اکټیو وساتو ځان ښه وساتو تر تازه وساتو او دغه شانتې د بوټو خبره ده چې دا خو زموږ خپله فایده ده او تعلیم تعلیم خو رڼا ده چا چې تعلیم کړی دی هغه داسې دی لکه برېنا چا چې تعلیم نه دی کړی دی هغه مثال ړوند نو تعلیم زما ټولو ملګرو ته زه وایم او را سره مني چې چا زما غږ اورېدلی دی چا چا چې شروع کړی دی زه یې منندوی یم په ما باندې یو یو غیبانه احسان دی خلکو چې زما خبرې ته احترام لرلی دی او زه به خپله خبره کوم زه به خپل کار کوم خپله خبره به کوم بغیر لالچه به یې کوم دا زما فرض دي او زه په دې نړۍ کښې یو کردار زما چې کوم دی هغه زه باید ولوبم صحیح ښکلې خبره هر سړی خپل رول لوبوي او کرن خان وایي چې کرن خان به خپل دغه کار او دې ته به دوام ورکوي او په دې کښې ورسره د وکاره تل په شان د تکړه ځوانان هلکان او هنرمندان ورسره ملګري دي کرن خان صاحب یو شمېر سندرې هم ویلي دي یو شمېر البمونه هم راغلي دي خو زه به غواړم په خپلو سندرو کښې هغه سندره چې اکثر تاسو ځان له ناستې یا ملګرو سره ناستې زمزمه کوئ که هغې راته یو څو شعرونه ووایې بیا تاسو له اجازه درکړم زه پوهېږم چې وکاره تل ځان سره رباب هم نه دی را وړی دلته ورسره لرې ته پروت دی او تاسو سره هارمونیم هم نشته خو بیا هم دغه لنډه زمزمه که راته یو وکړې زما سندرې خو ګوره زه ریکارډ یې کړم او وخت په وخت یې وایم خو دا دا نن سبا چې ما وکاره تل په دې دا زیات نن سبا نه بلکې دا درېیم کال دی چې مونږ په سفر یو نو زیاتره مونږ دغه سندره کله زه وایم کله وقار نه یې واورم او هغه د ډاکټر سیفه صابر صاحب دی بخښلي زمونږ استاد او دغه شانتې ډېر زمونږ استادان ټول دې را ته الله لري د هغه یو شعر ما ویلی و د محترم استاد هارون باچا کمپوز و هغه زه ډېر زیات وایم په دې سفرونو کښې او هغه دا دی چې انتظار میں
کودر بشما زلا ژوندین انتظار می کودر بشما ستالی ونیم دا زمون په ځهن کې نن سبا ډېر تاویږي ډېر مسافرای ډېر ښه ډېر ښه کرن خان صاحب وخت مې دنه چې څومره اغستې او د هغې د پاس یو لس منټه لاړم او تاسو چې کله هم تاسو ته مونږ بلنه درکړې ده ډېر په شارټ نوټس باندې مونږ سره راغلی او را سره هم خبرې اترې کړې دي او په دې نیت هم کړي دي چې ستاسو د خبرو نه پښتنو ته ستاسو مینهوالو ته د ډیوې کتونکو لیدونکو ته هم فایده ورسي نو ستاسو د وکارتل صاحب ما سره لفظونه نشته چې زه ستاسو مننه په کومو لفظونو کې ادا کړم خو ډېره مننه خوشحاله اوسئ او بریالي اوسئ ډېره مننه پوما ډېره مننه ډېره مننه قدرمنو کتونکو لیدونکو اورېدونکو دا و کرن خان صاحب وکارتل صاحب د سکاټلند نه مونږ سره نیخ په نیخه د سکای په لیکه باندې میلمانو و سره خبرې اترې کولې او دوی د خپلو مصروفیاتو د خپلو کارونو په اړه هم مونږ سره خبرې اترې وکړې او زمزمې هم تی مونږ اورېدې کرن خان صاحب که مونږ هر څوره ستاینه وکړو نو هغه به کمه وي ځکه چې کرن خان صاحب یو معیاري شاعري وایي مرایوي سندرې وایي تعلیم یافته هنرمند دی مننه کو هم دا واده نن ورځې د ډیوا ستوري خپرونه تاسو د واشنگتن ډي سي نه کتله زه به تاسو نه اخلم اجازت زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازت چې چرته هم وي ښه وختونه ولرئ دلوی الله پامان.